درن ولیدوں کو بھی ہم اس سٹڈی مشی جلد صاحب سیدی صاحب جنو مسائل دے اشارہ وکڑا چھے دوار خواہو کی دی حسن نیت ترک نخ کاری او بلا مہم مسئلہ دار چھے دی عمل او دی خبرو ترمنز دیر زیاد تفاوت چھے پا دوار لورو کی دریم مہم مسئلہ دار چھے دوار لوری مستقلانہ دریز نلری دوگو مسائل رکھتیا ہم سمرا سیور غڑاولا ایدا چھے مونگای نیو پریخی بین الافغانی ڈیالوگ یا دی خبرو پائل تا مننه متاسفانه دغه عوامل تر ډیره محسوسی کی او ځینې لورو کې زیات ځینې لورو کې کم متاسفانه حکومت په اړخ کې دغه د بهرنی فشار او دغه فشار په نتیجه کې د سولې په لور یو ګام پورته کول په نظر د ګامونو پورته کېدل دا ډیر محسوس دی لکه سیدی صاحب چورته اشاره وکړه دقیقا دغه بندیانو د خلاصون موافقه په ګوري په 9 د فبروري کې لاسلیک شو پاره هوکړه کې اما حکومت په دې کې ګام نه پورته کوي حکومت په شدت سره ویل چې د تیار نه ده خو کله چې په 9 د مارچ مایک پومپیو سفر وکړ او افغان مشران سره جوړ رانغله او هغه کومه ګواښند اعلامیه خبره کړه او په هغه کې د 1 میلیارد ډالر او د مرستو دی پری کولو خبره وکړه او د راتلونکي کال کې مکه چیرته پرمختګ نه کیږي د 1 میلیارد نورو ډالرو د قطع کېدو غوښتنه وکړه او دغه حالت د امریکا د ګټو خلاف وباله له هغې وروسته موږ د دې شاهدان یو چې کابل ته د طالبانو او درې کسیز تخنیکي ټیم راغی هغوی سره خبرې وسوې بیا هم متاسفانه هغې کې وخت کوشي وسو پرمختګ ونه سه خو سله له دې هم موږ بیا ګورو چې د بندیانو د خلاصون یوه لړۍ پایل سوه له بلې خوا په سیمه ییزه کچه متاسفانه په افغان حکومت باندې فشارونه زیات دي او تر ډېره ګوته افغان حکومت ته نیول کېږي ما متاسف مخکې اشاره وکړه که د طالبانو د امریکا د افغان حکومت تر منځ د بند افغاني خبرو د خنډ او د ځنډ بحث یوې خواته پرېږدو په خپله کابل کې افغان حکومت په دې نه ده توانېدلی یا په مشخص ډول ارک په دې نه ده توانېدلی چې هم ډاکټر عبدالله راضي کړي ځان سره او هم نور سیاسیون مطرح سیاسیون مطرح سیاسي لوري ځان سره راضي کړي ځکه چې موږ په دې ټول پوهیږو چې بین افغاني خبرې دا د حکومت اوس هم متاسفانه حکومت هم نور نسته یو د ټیمونو بحث ده د ارګ د ټیم له سطح ډیر پورته بحث ده په دې بند لغوي مذاکرات کې باید ټول لوري حضور ولري او په هغه کې دوی خپل نمائندګي وکړي سیزه کې دا په حقیقت کې زما په باور د افغانستان په سیاسي ژوند کې یا په سیاسي تاریخ کې دا یو نوې سیاسي فصل پرانستل کیږي یو نوې آغاز ده چالي صاحب یعنی حکومت څنګه به حکومت بنوي ځکه چې کمیسون انتخاباتو نتیجه اعلان کړه گٹون کے یا بائلون کے معلوم شو دی لوڑی مراسم تر سر شو دا چ بیا یا بل لوری دی انتخابات شریک بیا موازی حکومت اعلان کہ دا خو بیا نو پدی مانا نہ چھ مگه هیچ حکومت نہ لرو گوری خلاف کار شو گوری مخ کلی دی چھ دا ٹاکنی تر سر سی د ډیرو سیاسي نظر همدغه و د عام افغانانو نظر همدغه و چې باید ټاکنې ونه سي باید لمړیتوب سولې ته ورکړل سي ځکه ټاکنې دا د ټاکنو طبیعت د پټولنو کې د یو ځایوالي په ځای لریوالی رامنځته کوي اختلافونه زیاتیږي مشکلات زیاتیږي په مشخص ډول ولسمشر کرزي ډاکټر غنی ته همدغه مشوره ورکړې وه چې هیڅ ټاکنې مه کوئ همدغه ډول حکومت دوام ورکوي تر څو بند افغاني خبرې شروع سي له هغې وروسته بیا موږ یا ټاکنې کوو یا چې په هر میکانیزم مخکې بیا به مخکې ځو متاسفانه ولسمشر په دې کې ټینګ سه چې نه په هر صورت کی ٹاکنی بکی گی منگ ملی دل چی ٹاکنی تر سر اسوی چمرا خلق پر ٹاکنی کی گڑون بکی یعنی حقیقت کی خلق ٹاکنی تحریم کرے ٹاکنی کی چا گڑون بکی که بیام دا اومنو چی دی ٹاکنی کمیسیون ڈاکٹر اشرف غنی گڑون کی اعلان کو دا یو مشروع لسمشر دا دی 500 کلو لپارا نو بیا ولی دی کابینی جوڑی دل زندی گی ولی بیا کوشش دا کی گی ڈاکٹر عبداللہ راضی کی ولی بیا ڈاکٹر عبداللہ سر خبری کی گی خدا ټول دې ښکارندوی کی چې د ټاکنو بهیر شفاف نه و قانوني نه و مشروع نه و دا کوم حکومت چې لږ سره جوړیږي دا د ټاکنو په نتیجه کې نه رامنځته کیږي موږ بیا د سیاسي توافق خبرې ګورو موږ بیا ګورو چې حتما به یا لږ یا زیات یو جوړجاړی به کیږي د هغې په نتیجه کې به حکومت رامنځته کیږي معنا دا چې ټاکنو بحث نور منتفی ده په دې اساس موږ وایو چې حکومت نور نه ده جوړ بحث د ټیمونو ده که ډاکټر اشرف غنی په ځایواز سر غواړي د سولې بهیر په خپل مالکیت او په خپل مدیریت کې ونیسي دا پر مخ بوزي دا ممکن نه ده ټول سیاسيون په دې کې سره موافق نه دي نړیوال ټولنه په دې کې موافق نه ده موږ وینو چې د امریکا فشار او راست تر بلې زیاتیږي د پومپیو لامه دې بهترین مثال ده دا اوس د روسانو دریس تازه وړ مورز چې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر کوم نیوکه کړی په امریکایانو چې تاسو دلته نیتونو باندې شک خودلای او دې ویلي ول چې په دې نیوکه کړی و چې د امریکا استازو د ډاکټر غنی په د لوړ مراسمو کې ګډون کړی و معنا دا چې له هر لوري په افغان حکومت باندې فشارونه دي او دغه فشارونه په نتیجه کې متاسفانه موږ د سولې په طرف یو څه ځینې دریزونه ګورو چې پورته کیږي او هغه هم ډیر ځنډنی ډیر په تعلل
متاسفانه من دلته سالم نیت نیک نیت دیمینو چې په جذبه په هڅه او په تحرک سره د سولې په طرف باندې مثبت ګامونه پورته کی پاتس په طالبانو په اړه کې ګوري اول خو طالبان یو ډله ده یو مخالفه ډله دی حکومت څومره توقع چې حکومت نه کیږي طالب نه به دغه توقع ونسی د دې سره سره طالبانو وارد مخه امریکایانو سره خپل د خبرې او دړې پاتې ورسوله خپل بندیانو منظم لسته او تصوارل دی غي موافقه له مخې بعد طالبانو مدان خوشی سي وس طالبان پلاس کې یو خق قوي ادرس لري یو نظر لري هغه وایي چې خکتاسو بندیان نه خوشی کوي معنا دا چې د دوه دی هوکړ نقص ده موږ بند افغاني خبرې نه شروع کوو او کله د جګړو لګ زور زیاته چې موږ جګړو کې وینو چې زور پکې پیدا سوای شاتل د لمدغه چې حکومت چې کله پدې کې عاجل اقدام نه کوي پدې کې د دوه هوکړ په نظر کې نه نسی طالبان په پلاس کې هغه د فشار لري او جګړې ته به زور ورکړي نو متاسفانه په دوه لورو کې موږ مشکل وینو خو حکومت کې مشکل تر طالبان ډیر ښکاري یعنی تاسو فکر نه کوئ چې کله چې امنیتي او کله چې توافق امریکا سره لاسلیک کیږي او په دې توافق کې دغه سیاړخونه دي چې هر څوک پیپیږي چې امریکا صادقه نه ده او امریکا قصدن او عمدن غواړي چې ګویا دغه مسله لکه څنګه نن چې بومبست حالت ته ورغلی ده داسې هم د بومبست حالت کې اوسي طالبانو باید خپل رول هلته نه وعده کړی چې په لسو ورځو کې رښتیا هم بندیان نه خوشي امکان نه لري چې خوشي شي او یاد ده چې له امریکا څخه یې دقیقا د دې تضمین اخیستی و چې تاسو چې وایئ چې 5000 بندیان خوشی کوو نو موږ له افغان حکومت سره سر و کار نشته تاسو یې را خوشی کوئ او بس فکر نه کوئ چې په توافق کې اصلا امریکا دغسې موارد راوستلي چې باید جنجال جوړ شي ګورئ اوله خبر خدا ده چې امریکا لپاره د دې ربړې حل تر پایه مهمه نه ده امریکا چې هغه سره طالبان سره لاسلیک کړي د سولې تړون نه ده د سولې هوکړه نه ده دا د امریکایانو د امریکایي ځواکونو د ټولو بهرني ځواکونو د خروج بحث ده ترامپ لپاره دا مهم دی خپل خلکو ته همدغه ځمنه ورکړي چې موږ له افغانستانه وځو ترامپ دا ځمنه چې دنه ورکړي چې افغانستان ته سوله راولم ځا افغانستان ته ثبات راولم ورد مخه په خپل ستراتیژي کې دوزرول اس کې چې ترامپ کوم ستراتیژي اعلان کړه چې نور ویل چې موږ افغانستان کې دولت جوړونه او ملت جوړونه نه کوو موږ ترستان وجدو کله چې هغه سیاست د ناکام سه د سولې بهیر شروع کړ د سولې بهیر کې نهایي هدف د ترامپ د ځواکونو وستل دي دا د غنی هاي هدف ته زه فکر کوم حق هم د یو طرف په هیڅ خپل هواد د خپل ګټي دي خپل اولویتونه لري خپل نړیوال پرستیج او نړیوال رقابتونه لري د هغه ټولو په پام کې دی ولو سره یو دریض دي چې غیر لپاره هڅه کوي پاتسو د افغان حکومت او د طالبانو بس د طالبانو د امریکایانو په خبرو کې یو ل جنجالي یو ل ډیر جنجالي او ډیر مباحثوي بحثونه هم دغه بندیانو بحث و امریکایانو طالبان هم دا ویلي و چې باید تاسو افغان حکومت سره خبرې کوئ تر څو تاسو بندیان خوشی سي د طالبانو یو اصولي دریز له پخوا هم دا پاتې سوی ده چې هغوی افغان حکومت ته ارزښت نه ورکوي او تر اوسه پورې طالبان افغان حکومت کابل اداره بولي نو طالبانو ټینګار داده چې امریکا دلته هر تصمیم نیسي امریکا باید دا بندیان خوشی کړي که تاسو د طالبانو وروستۍ اعلامیه هم وګورئ چې د دوهې د هوکړې د نقص په تړاو راغلی ده د طالبانو اعلامیه په هغې کې امریکا مخاطبه سوی ده امریکا ته ویل سوي دي چې تاسو مقرر ډول د دوهې هوکړه نقص کړه دا غی که افغان حکومت ده مخاطب سوای زه فکر کوم دا افغان حکومت لپاره یو فرصت و تر څو افغان حکومت خپل درونی نیت ظاهر کی خپل د تصمیم گیری صلاحیت ثابت کی چې دا افغان حکومت خپل ده چې یعنی افغان حکومت چې بندیان خوشی کوي دا د امریکا او د طالب د توافقنامې پر اساس نه دی افغان او د طالب د توافقنامې ځکه چې تاسو توافقنامه تر اوسه د طالب او افغان حکومت دقیقاً نشته دقیقاً زه یو ورمه وبلت کله اضافه کما جبران صاحب چې هغه کله چې دلته استدلال کی چې خو طالبان امریکا سره خبر کړي نو امریکا د خپل بندیان غوړي طالبان لا ول امریکا خپل بندیان غوړي بحث دا ده چې دلته افغان حکومت څومره خپل رول لوبي څومره خپل کردار لوبي تر څو باندې افغاني خبرو کې خپل منهاسي افغان طرف منهاسي افغان طرف مطرح سي همیشه د افغاني خبر لپاره موږ د امریکا ټیلې ته ضرورت نه لرو چې امریکا ټیلا ورکي امریکا فشار ورکړي به افغان حکومت اقدام وکړي موږ به د دې شاهدان اوسو چې افغان حکومت خپل رامخلزی خپل پوسټ نور چې دا وضعیت نور ډیر بدل ده امریکایان خپل تسلیم نسی هغه ته خپل ګټه مهمه دي موږ ته ولی افغان ګټه مهمه نسی موږ ولی د افغانستان لپاره تسلیم نه نسی مننه سیدی صاحب کنکاری که در روند آزادی زندانیان طالب و حکومت صورت میگیره و یا اگر بیشتر شود چه فکر میکنین که بیشتر زیان مواجه متوجه کدام آدرس شاید باشند طالب و یا هم حکومت افغانستان سول برای مردم افغانستان مانند آب حیات است من میخوام خدمت شما بسیار احترامانه عرض کنم که سول جاده یک طرفه نیست باید چیزی داد چیزی گرفت ولی تا هنوز من سه طرف در سول دخیل میبینم برعلاوه کشورهای منطقه قبلا عرض کردم امریکا طالبان
حکومت ارگ اشرف غنی مرز بکنم. اول امریکایی ها سناروی خود را دارن، میدانن که ما در افغانستان شکست خوردیم و ما صلح آورده نتونستیم، مبارزه ما به تروریسم هم اونقدر صادقانه نبود، بنابراین به اصطلاح عامیانه میخواین یک بینی خمیری به خود جور کنن و بگوین که ما صلح کردیم برآمدیم، بعد از افغان ها جنگ کردن بین خود جنگ ادامه کرد. امریکایی عملا به این پروسه صادق نیستن و عملا صداقت ندارن، تنها میخواین یک نوع کمپاین کنن بلی دوران ترم به خاطر بردن انتخابات ریاست جمهوری. حرف دوم، آقای اشرف غنی از جمله 30 میلیون افغانستان که باید به پای صندوق های رای حداقل 10-12 میلیونش میرفتن، کمتر از 1 میلیون رای را که خانم هوا علم نورستانی به او داده برده، میگه من رئیس جمهور هستم. شما ببینید، من قبلا هم در یک رسانه گفتم که نرندرا مودی صدر اعظم هند با 41 میلیون عضو پارلمان میشه، با 41 میلیون رای. کسی به نام قالیباف در ایران اضافه تر از 2 میلیون رای میبره، ولی رئیس جمهوری ما 1 میلیون رای نمیبره. هیچ کس نیه که خجالت هم بکشه، حد اقل خجالت یک کمک. حرف دوم، جناب آقای غنی چی میخواه؟ میخواه پروسه صلح دوام کنه، مذاکرات دوام کنه، که از طرف امریکایی رو بگم که نه شروع کردیم، یعنی کمک از فشار امریکاییان بکنیم و حداقل دوره ای که مرا رئیس جمهور میگن این دوره رو تکمیل شه. بعد از ما اگر این کشور در میگیره، اگر میسوزه، اگر مردم کشته میشه، فدای سر یک کاکلیم. اما این آرزوی آزو هست و از طرف دیگه خود به انتخابات برنده میگیره. اگر برنده است که چرا دکتر عبدالله رو امتیاز میده؟ چرا 50-50% میگه؟ چرا مذاکره میکنه؟ اگر برنده است چرا امریکا 1 میلیارد کمک خود کم میکنه؟ حتی من شخصا از دوستی نزدیک خیلی زیاد پرسید کردم، شما در مراسم آقای اشرف غنی در تعلیم اشتراک کردین؟ گفت آقای اشرف غنی گفته بود شما اشتراک کنین، من 5000 طالب به عجله اعلام کنم، ولی تا حالا نکرد. حالا میمونه طالبا میدونن که حکومت کابل با مشکلات گوناگونی در بی‌اعتمادی بین المللی شده، در سطح ملی و بین المللی اعتباری نداره. طالبا باور ندارن که این حکومت ادامه پیدا کنه، میگوین که این حکومت بالاخره همینقدر بشه که امریکایی برای مایی را به زور این حکومت سقوط میتیم، سر تا سر قدرت میگیریم. اگر از بین حکومت افغانستان کدام آدمی خوب بود، او را به قدرت شریک میکنیم. این آرزوی طالب است. طالب هرگز، تکرار میکنم، طالب هرگز نمیایه به زیر سایه اشرف غنی. اشرف غنی میگه طالب بیایه با من بپیونده، با من یک جاشه، حکومت به من بسازه، من یک تلاش میگیرم. من به شما، اگر من با این تعصبات قومی زمانی هرگز باور ندارم. طالب میگه که نماینده پشتون، نماینده جهاد ما هستیم، نه اشرف غنی. ما اشرف غنی نمیخوایم که سردار پشتون باشه در افغانستان. بنان طالب چی میگه؟ میگه که کسی در افغانستان اگه آدمی خوب بود، ما او رو به حکومت خود جای میتیم، ما میدان بردیم، ما امریکایی ها شکست دادیم، ما پیروز هستیم، ما پیروز هستیم. ولی آقای غنی چی میگه؟ میگه طالبا بیاین سرود ملی ما رو قبول کنن، دستاورده 18 ساله ما رو قبول کنن، قانون اساسی رو قبول کنن، روز 1-2 دفعه میمه هم سلامی بزنن، بیان به دولت خود جنگ شن، دستاورده. با این بازی شما به جایی نمیرسید. خب جناب سیدی صاحب، دقیقاً من هنوزم فقط با همه منافقتهایی که امریکا داره، بل. با همه منافقتهایی که امریکا داره، هنوزم من باور دارم که هنوز امریکا میتونه فشار بیاره به کابل که راه حلی پیدا کنین. خب. ولی امریکا هم میخواهه که مشکل افغانستان به حدشه که دیگه نه به این حکومت حیثیت بمانه و نه کسی بتانه از این حاکمیت دفاع کنه. خب جناب سیدی صاحب، شما از عدم صداقت امریکا صحبت کردین و از منافقت های امریکا صحبت کردین، پس جلالی صاحب هم مسئله وزارت خارجه روسیه را هم یادآور شدن و در اونجا تشویشی که وزارت خارجه روسیه داشتن، گفتن که ما رد کردن نمیتونیم که در تمام این مشکلات کنونی دست امریکا نباشد، به این معنا که امریکا همچی یک مسائل
بشر میخوان، همچی یک وضعیت میخوان. شما گفتین که اگر برنده می بود پس دکتر صاحب عبدالله رو چرا میخواستن همراه خود شریک بسازن؟ فکر نمیکنین که برنده شاید باشن ولی برنده شدنشان به امریکا قابل قبول نباشن، چرا که امریکا هرگز نمیخوان که یک حکومت متمرکز یا حداقل یک حکومت یک آدرسی باشن؟ بار بار به پشت درهای بسته آشکار امریکایی گفته که انتخابات افغانستان برنده ای نداره. من به شما تکرار میکنم، بار بار گفت اگر اینا میبودن فقط دونالد ترامپ میتونست یک پیام تبریکی بده و اشرف غنی گپ خط بود یا ندیگه کی جرات میکرد؟ اینا شما میدیدید. بازم میگن که اشتراک کردن در مراسم اشرف غنی. شما میدونید که من پیشتر ذکر کردم که دو خطور اشتراک کردن که بندیا راهشه، بعد از ابو اشتراخ هم تحت فشار آمدن. باید تکرار کردم که خیلی زیاد هم حیثیتی قبلی خود از دست داده. من میگم که امریکایی ها بسیار علاقه دارن که یک حکومت های مزدوری به سر قدرت باشه، حکومت های بیکفایتی باشه، از پشتیبانی ملی و بین‌المللی برخوردار نباشد. اگر یک حکومت مردمی با آرای مردم صداقت با باورهای ارزش‌های اسلامی و دینی به سر قدرت بیاید چی ضرورت است؟ مردم افغانستان در طول تاریخ در پهلو یک دیگر بودند. حالا همین که میگویم جنگ مشکلی ما است، کرونا مشکلی ما است، این حاکمیت هم جزی از مشکلی مردم افغانستان است، جزی از مشکل است. من عرف آخر می است آقای جبران که کرونا در سطح افغانستان و جهان حال حرف اول میزنه، مشکل جهانیه. صلح افغانستان، رهایی مبوسین، فقط با هر روزی که امریکا فشار بده کم کم میشه، این خط دوم و سوم است. ما به زودی شما توقع صلح سرتاسری رو نداشته باشید. خب تشکر سیدی صاحب. جالی صاحب، جالب مسئله دم دغه ده چې سیدی صاحب ورته اشاره وکړه، خلیل زاد ذکر دی لوړی په مراسمو کې ګډون وکړه چې ولسمشر سره د 5000 بندیانو د خوشی کېدلو ژمنه او وعده کړو، یعنی پر دې معنی چې افغان لوري ته د بندیانو مسله د فشار آله ده، هم پر طالب او هم پر امریکا. لکه څنګه چې امریکا د فشار آلې پر حکومت لري او پر طالب یې لري، همدغه ډول یوه د فشار آله افغان حکومت ته چې پاتې دغه د بندیانو مسله ده. نو دلته تاسو فکر نه کوي چې لوري د فشار له آلو څخه ځکه کار اخلي چې د خبرو په برخه کې غوښنه یا د مسلې د حل په برخه کې غوښنه برخه ور په برخه شي؟ جبران صاحب، دا ډېره طبیعي ده چې په مذاکراتو کې لوري هڅه کوي چې ځان سره د فشار آلې ولري، د فشار کارډونه ولري، له هغو استفاده وکړي، ځینې شیان واخلي، ځینې شیان ورکړي. اما دلته بحث دا ده چې افغان سوله یو ملي مسله ده، دا د افغانانو د ژوند او د حیات ممات مسله ده، د مرګ ژوند مسله ده. کاش که افغان حکومت له دغو کارډونو د سولې په برخه کې یا د یو ملي داعیې لپاره استفاده کولی. خو جلالي صاحب، کنه غواړم تاسو شما کې اشاره وکړئ چې امریکا د دې لپاره څنګه چې افغان حکومت ته صلح راوړي، افغانانو ته صلح راوړي، هغوی دا توافق ځکه کړی چې د خپلو ځواکونو د ایستلو مسله ورته مطرح ده. او هغه هم خبرو ته چې تاسو ورته اشاره وکړه، کله چې امریکا ته د افغان صلح مطرح نه ده، نو بیا دا خو موږ ملي داعیه نه شو بللی، نو دا خو د امریکا یوه دسیسه ده. باید دلته مقاومت وشي، هغه ډول صلح ته کار وشي چې هم ملی دایش. په افغانستان کې د جګړې یو لامل، یو عمده لامل، د امریکایي ځواکونو حضور و، چې دا د امریکایي او بهرنی ځواکونو حضور هم مستقیم دلیل و، د جګړې د دوام هم غیر مستقیم، چې په دې کې استخباراتي لوبې وې، په دې کې د امریکا او د سیمې ترمنځ ټکرونه ول، په دې کې هغه رقابتونه ول چې د سیمې هیوادونو امریکا سره لرل، ول امریکا د امریکا له حضور دلته اندېښنه درلوده، هم په هغه بود کې د جګړې لامل و، او هم په دې بود کې چې مستقیم د دوی حضور دلته د جګړې دوام سه. اوس امریکایان غواړي دا جګړه پای ته ورسوي، ما ته یو خوړه خپل اهداف ته ونه رسېدل، څه چې غوښتل هغې ترلاسه نه سوای کړای، دا جګړه پراخه سوه، دا جګړه دوامداره سوه، په کورنۍ کچه، په سیمه ییزه او نړیواله کچه هغه اجماع نوره پاتې نه سوه، هغه مشروعیت نوره پاتې نه سه، د ترهګرۍ په ضد جګړه نوره یوه مبهمه پدیده سوه، نور د سیمې هیوادونه په دې کې ځان امریکا سره یوه خوله نه بولي. دا ټول د دې لامل شول چې امریکا یې مجبوره کړه چې بیا کتنه وکړي، او د ټرمپ په راتګ سره فیصله همدا وسوه چې نور باید له افغانستان خپل ځواکونه وباسي. زه چې کله وایم چې د امریکا هدف د ځواکونو ویستل دي، په دغه حد کې دا د افغانستان د سولې د راوستو یو فرصت ده. په دې اساس باید له دغه فرصت نه هم طالبان استفاده وکړي، هم افغان حکومت استفاده وکړي، هم په کابل کې میشت افغان سیاسي لور استفاده وکړي. طالبان اتر سره جګړه وکړه، دلیل هم دغه و چې دلته امریکایان دي، افغانستان اشغال شوی ده، امریکایان زموږ د ملي ارزښتونو، زموږ د دیني ارزښتونو دښمنان دي، موږ سره جګړه کوو، موږ اشغال ماتو. نن امریکا وایي موږ وځو، موږ ځو، افغانان د خپل منځ کې جوړ راسي.
ولی افغان حکومت دغه ته یو فرصت په سترګه نه ګوري. متاسفانه افغان حکومت دغه فرصت ته دی اندیښنې او دی ګواخ په سترګه. کله چې افغانان سره جوړ شي او داسې وضعیت افغانان ته جوړ کړی چې افغانان عملا رښتیا هم سره نشي کولای چې جوړ شي، ستونزې دومره سره پیدا کړي دي، تاسو بیا فکر نه کوئ چې دا یوازې او یوازې د ځواکونو د ایستلو مسله کمپاینی شعار د ټرمپ او تر کمپاینه پورې تر ریاست جمهوري انتخاباتو پورې به وي، وروسته له هغه څخه به بیا په څرګندو ټکو وایي چې تاسو خو سره جوړ نه شوئ موږ په افغانستان کې. د ټرمپ په حد کې ټرمپ یو یو ستراتیژیک سیاست مدار نه ده، هغه دغو لویو مسایلو باندې نه پوهېږي او نور ته اهمیت لري. هغه ته خپلې ډېرې محدودې ټیمي ګټې ارزښت لري چې هغه د انتخاباتو بس په دې کې بېله شکه مطرح ده، اما په ستراتیژیکه کچه لکه ما چې ورته مخکې اشاره وکړه چې امریکا لپاره په افغانستان کې حضور په سیمه ییزه او نړیواله کچه نور مؤثر نه ده، نور ګټور نه ده. دلته هغه اجماع نوره نشته، نړیواله اجماع موږ نوره نه لرو چې د امریکا حضور په افغانستان کې وزغمي او دا ومني او دا یو مشروع جګړه وبولي. په دې اساس دا هم د ټرمپ ټیمي او د ټرمپ هغه د نوبل د جایزې بحث دلته مطرح دی، هغه خپلې ګټې دي او هم د په ستراتیژیکه کچه د امریکا ستراتیژیکې ګټې په دې کې مطرح دي چې افغانستان نور خپل ځواکونه وباسي. په دې اساس زه فکر کوم چې امریکا لپاره هم دومره مهم دي، هم دومره خپلې ګټې پکې تعریفوي. افغانان لپاره، طالبانو ته، افغان حکومت ته، سیاستوالو ته، دوی ته باید ځکه مهم وي چې دا یو فرصت ده افغانستان کې د سولې د راوستلو لپاره. موږ تجربه کړې ده تل اسخاله د امریکا حضور په افغانستان کې د سولې او ثبات لامل نسول، میلیاردونه ډالر دلته مصرف سول، دلته وژل وسول، دلته بي ثباتي راغله، جګړې وسوې. موږ مهدي اقل په سیمه ییزه نړیواله کچه پخوانی سټیج هم نه لرو. تاسو ګورئ د 2014 وروسته افغان حکومت نور کم نړیوال حیثیت هم نه لري. تاسو د روسیې د اوسنۍ دریز وګورئ، تاسو د چین دریز وګورئ، تاسو ایران وګورئ. یعنی په سیمه ییزه او په نړیواله کچه افغان حکومت یوازینی ستراتیژیک پارتنر درلود چې هغه امریکا و. امریکا هم په دغه بحث کې چې خو خپل ځواکونه وباسي، افغان حکومت په دې کې صادقانه همکاري وکړي، هغه همکاري نسته، امریکا هم په دې کې خوابه دیده. نو په دې اساس افغان حکومت نه په سیمه ییزه کچه، نه په نړیواله کچه کم قابل ملاحظه ملاتړی هم نه لري. امریکا چې یوازینی ملاتړ هم فشارونه پیزیاتی. په دې اساس په کار داده چې له دې فرصت نه ښه استفاده وسی، له دې مسرغلي فرصت نه افغانستان ته د سولې د ثبات پر اګرځولو کې استفاده وسی. زلته یو وخت غواړم اشاره کوم، هغه داده چې د طالبانو د امریکا د حکم مطابق امریکایي او ټول بهرني ځواکونه، ناتو ځواکونه له افغانستان په 14 میاشتو کې وزي. منګه څه کم 2 میاشتې کېږي د فبروري د 9 میاشتې تیریږي دا اوس، یعنی صرف یو کال پاتې. کدی یو وکال کې افغانان جوړ رانسی او ټرمپ خپل ځواکونه وباسي، به څه پیږي په افغانستان کې؟ موږ چې بین الافغاني خبرو باندې ټینګار کوو او بین الافغاني خبرې د دغه مسلې یو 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 حل بولو، نه دلم داده چې کبند افغانانو ترمنځ د امریکایي ځواکونو د بهرنۍ ځواکونو له خروج مخکې خبرې وسی، مذاکرات وسی، یو هوکړه ته ورسیږي. دغه د نظام بنسټونه، دغه لاسترارونه چې عملاً د افغانستان د حکومت او د ثبات او د راتلونکي په خیر او په ګټه دي، دا ټول به وساتل سي. که خدای مکړه دا هوکړه نه کیږي او یو طرف صرف او صرف د خپلو خاصو تیمی او شخصي او ګټو لپاره ټینګار کوي، یو دا فرصت ځنډوي، یو بل اخره شاید کو کولی سي خونسای کی. په هغه صورت کې امریکایان یو ورخیز اقدام کوي ول افغانستان اوزي، بیا متاسفانه منګه دغه ګواک ډیر مطرح بولی چې شاید طالبان نور د جګړې لپاره مخکسي او دا کم بنسټونه چې لاس ته راغلي، متاسفانه د دوه دل منځتلو هغه ویره بیا مطرح کیږي. یو مشخصه پښتنه لړن جواب دی، بندیانو نه خوشی کېدل کله طالب له لوري نه اوسي او یا هم د افغان حکومت له لوري نه اوسي، او د بندیانو د خوشی کېدونکو په اړه دغه ډول خبرګونونه او نیوکه پر یو بل باندې زیان پکې څوک ویني؟ طالب که افغان حکومت زیان پکې ټول افغانان بولي. دغه پروسه چې زندگی د ټول افغانانو زیان ده، او که مشخص طرفونو بحث کو، نن من ګورو طالب په سیاسي لحاظ، په نظامی لحاظ په خپل موقف کې واقع ده. نن طالب امریکا سره هوکړه کړې ده، طالب امریکا سره یو معتبر تړون لاسلیک کړی ده. که تاسو د ملا برادر خبرې په یاد دوهې په هوکړه کې وایو چې افغان لوري رامخ اسي موږ سره خبرې وکړو، په دې اساس طالب په سیاسي لحاظ په یو ښه سټیج کې واقع ده. زیان متاسفانه افغان حکومت ګوري، په سیمه ییزو نړیوالو کچه تر فشارونو لاندې ده او تر دې ډېر انزوا سره مخ کېده. فقط یک سوال بسیار کوتاه و جواب کوتاه هم میخوایم جناب سیدی صاحب. سټیج کې امروز طالب به دست آوردن، طالب زیان نمیبینند در روند به تاخیر انداختن روند صحبت های گفتگوی افغانی، فقط زیانه که میبینن حکومت افغانستان، شما هم به می باور هستین؟ توپ به میدان طالب است، نسبت به دولت افغانستان طالب از حیثیت ملی و بین المللی بزرگتر و بالا بلندتری برخوردار است. از طرف اون چرا که سرگی لاوروف وزیر خارجه روسیه و کشورهای دیگه در حکومت افغانستان گفتن که جناب جلالی صاحب بسیار وضاحت دادن در مورد
من خدمت شما عرض میکنم که دنیا به این نتیجه شده که امریکا شکست فاحشی خورده در افغانستان و از طرف دیگه دنیا به این عقیده است که حکومت افغانستان تا 4-5 ماه تو رو که جناب جلالی شده گفتن اگر سیاسیون افغانستان، کسانی که علفای سیاست میفهمند، کسانی که منافع ملی را بر منافع شخصی ترجیح میدن کنار هم نیاین، یک مذاکرات بین افغانی را با طالبان شروع نکنن، یک جا نشون، عمر این حکومت بسیار کوتاه است و این قصر ریاست جمهوری بسیار کلاها را به دار زده. آینده ایر خواهد دیدیم. تشکر جناب سیدی صاحب. مننه کوم له تاسو څخه جلالی صاحب هم د یادونه وړ غنم چې د تخنیکی ستونزو له امله موږ ونه شو کولای چې لکه کاکړ صاحب سره خپل اړیکه وساتو او بل الخه د خبرونه په شروع کې هم خبرونه وړاندې موږ غوښتل چې د حکومت یو کس هم لزان سره ولرو بریالي نشو چې د ولسمشری ویندویان یو لزان سره ولرو او د امنیت شورا له ویان سره محمد اړیکهونی ول متاسفانه چې بریالي نشو نو هغه پښتنه چې د دوی په ادرس بی جواب پاتې دی هیله ده چې په نور خبرونو کې جواب شي. ستاسو ملتیا څخه مننه. تر بیا مو په لاس پاره.